Assalamu alaikum, زه فواد باچا. زمونږ current focus چې نن دی هغه دی په domain name system باندې DNS. domain name څه شی دی؟ yahoo.com, google.com, cyberpashto.com, youtube.com, sanamuna.com شو او یا this is a share.com, .co.pk, .co.uk, bbc.co.uk, bbc.com. دا ټول دا ډومین نمونه چې کوم دي دا د کوم ځای نه راځي د دې مقصد څه دی او دا څنګه موږ ډیفاین کوو مطلب دا څنګه معلومو موږ نو هغه به اوس موږ تاسو ته پریزنټ کوو هغه چې رانږدې شو کمپیوټر رانږدې شه رایټي د ټولو نه مخکې ګوره کله چې هم موږ URL ټایپ کوو waslongcorrect.com دا څه شی نو anyway خدا ما دې یو انیمیشن راوغسو وس کمپیوټر چې کم دی هغه په نمبرو پوهیږي او هیومن چې کم دی هغه په نمونه باندې پوهیږي کنه کله اوس هیومن چې دغه نمونه دي فواد شو واسف شو یا د نور د نمونه دي چې هغه ټول منګه هغه ته ورننه کړی دي وس کمپیوټر دی نو کمپیوټر چې دی هغه بای هغه نمبرو باندې پوهیږي هغه نمونه نه پیژني نو دغه شانتي زمونږ سره کله چې ډومینی www.google.com دا غي ډومین IP اډرس چې کوم دی دا بای دی دا رانګ دی هو IP اډرس چې کوم دی نو هغه دی 192.11.11.22.33.44 اسې ما رینډملی ورکړی چې تاسو پوه شئ وس ایمیجن زمونږ سره په ورډز کې څومره ویب سایټ دي او ډومینز دي یاره دا خو خدای مسلمانه دا خو په بلیونو نام سیوا دي او په مخه ورځ سیوا کېږي بلاګونه به جدا دي ویب سایټ جدا دي او یو نیم اټ کنه نو زمونږ هغه به څوک یاد ساتي اوس ما لګوره په یاد راځي چې google.com شو یوټیوب شو cyberpashto شو یاهو شو MSN شو مایکروسافټ شو دا ټول نمونه چې کوماله ماګنه اوس بانک اف امریکا شو یا MCB بانک شو لکه دا ټول نمونه چې اوس دې موږ په نمونه باندې یاد دي ایمیجن چې زموږ نمونه نه دا نمبر بیا چا یادولې یاره چې هغه نیکه به دا بیا نمبر یادوي دغه موږ به ډکشنري ګرځول او هر ځای کې بیا دغه نمبر انټر کوو ټلیفون نمبر به شانتي ټلیفون نمبر خو لا بیا ما اساني نو زموږ سره کله دا وس ډومین دي دا ډومین چې کله موږ هم سرچ کوو په دې ویب اډرس کې ویب براوزر کې ساري وس موږ ولیکو longcorrect.com دا ریکوست چې کوم دی د ښه باقاعده لاړ شي ریزرور ته ریزرور څوک دی ریزرور هغه یو کس دی چې کمپنی د چې تاسو یا watin.com شو یا د نور تاسو انټرنیټ چې وکیلی کې د چانه کړئ په امریکا کې دلته موږ سره دی Verizon شو AT&T شو یا T-Mobile شو یا د نور غټ کمپنیان دي Xfinity یا Comcast چې هغه موږ ته انټرنیټ پروواید کوي پرووایډر چې کوم دي هغه ته موږ ریکوست وکړو ځکه چې موږ هغه انټرنیټ استعمال نه دا هغه لاړ شي دا هغه سرور ته ریکوست هغه باغې دا هغه ته لاړ شي دا هغه نه بعد بیا DNS سرور چې دا ریکوست چې دا DNS سرور ته کنورټ شي لاړ شي ساري د ریزرول چې کوم دی د ریکوست وکي DNS ته خو په مخ کې د کار وکي چې د ډبل چک کی DNS سرور کیشینګ څه شي د کیشینګ هغه دی کوز دا واز فور ایگزامپل ما cyberpashto.com ته لاړم او زه انټرنیټ استعمالوم وتین انټرنیټ یو کمپنی د موږ انټرنیټ راکړی زموږ کور کې انټرنیټ وتین دی فور ایگزامپل درکوم نو زه د وتین انټرنیټ د هغه سرور د خبره غیده د هغه سیستم ته زه ریکوست وکم هغه به وګوري د خپل سیستم کې چې یار دا DNS چې کوم ریکوست کوم دا هغه سره الریډي سیو دی او کنه نه کیش شته او غنښتي هغه چې اوشته ډایرکټ په مال راکی او ماته به ډایرکټ راشي وکنه دا ټول ګوره دا سکندونو په حساب باندې دا ټول ترانزیکشن ټیکینګ پلیس کوي پوه شئ نو دا ریکوست چې وس کوم دی ما وکړو چې longcorrect.com او cyberpashto.com ته ریکوست شو هغه بل لاړ شي تاسو انټرنیټ هغه پرووایډر ته هغه نه بعد به ریکوست لاړ شي ډایرکټ DNS سرور ته هغه سرور کې بیا وګوري چې یار اوس دا DNS سرور ته ولاړو خو دا DNS سرور به بیا وګوري دا غزینه او دا انفارمیشن به بیا وګوري چې دا اوس په کم روټ سرور باندې پروت دی دو هغه روټ سرور چې کوم دی هغه بیا ډایرکټلی ټاپ لیول اتھورټی سرور ته ټاپ لیول اتھورټی سرور څه شي دی هغه کې دا دی ګوره .com چې کوم دی نو کمرشل لپاره دی edu چې کوم دی هغه راځي دوره کړه تاسو یاره
زموږ سره MIL د ملټری لپاره موږ استعمالول د US ملټری ارګنایزیشن چې کوم دی AINT انټرنیشنل 3D ارګنایزیشن دی gov دی org دی او net دی دا ټول زموږ سره په ټاپ لیول کې دي دا ټاپ لیول چې دی دا وګورئ چې CyberPashto چې دی دا وسه شي دی cyberpashto.com دی نو اوس زموږ په US کې هغه څه دی نو په US کې هغه په .com ته ډایرکټ راځي اوس که تاسو پاکستان کې ډومین والے هغه به راځي .co.pk موستلی و زموږ سره دلته روټ سرور دی زموږ سره په دنیا کې زما په خیال چې 13 روټ سرور دی اوس کې د شلګو نور هم سیوا شي یا به تاسو د ویډیو نه بعد هغه میپ وخه مې لګوټي ریل واک په ترو وکړو موږ بلار شو هغه ته میپ پر اواړو په روټ سرور .org کې او موږ به وګورو چې روټ سرور چې دا څه شی دی او دا څنګه د کوم ځای سره کنیکټ شي دي دا 13 کمپنیان دي ارګنایزیشن دي هغه له ریسپانسیبিলিټي ورکړي دا او هغه د دې ټیک کیر کوي وس دا روټ سرور چې دی به لارجی دا ډومین بوګوري په ټاپ لیول ډومینز اتھورټیټیو سرور باندې کباغي کې ونه شو دی به نیم سرورز چې دی هغه ته به ریکوست ولېږي دا ټول د سکندونو په حساب کې نه دا ډومین چې کم دی دلته لاندې longcorrect.com دی به موږ ته دلته واپس راشي او دا پیج چې دی دا موږ ته ډایرکټ راوړي اوس cyberpashto.com وکړو او بلار شي هغه ترو باندې او دومره سرور او ډومین سرور نه دی ټچ شي او دا غنه بعد زموږ ته دا انفارمیشن چې کم دی دا واپس راشي او ویب سټ بیا موږ ته راشي کو زموږ ډومین غلط لیکو یا ډومین نه نو هغه ویب سټ به موږ ته نه راځي هغه بیا وایي چې پیج ناٹ اویلیبل پوه شئ دغه شان دا DNS سرور چې دی زموږ سره کار کوي اوس ګوره لپاسه ما لګولای دی دلته چې DNS اټیک څه ته وایي اوس ګوره DNS اټیک چې کوم دی کله چې هم موږ ریزرور ته ریکوست ولېږو او په دغه ځای کې که اوس زموږ سره میلیشیس دی ګورئ DNS reserver چې کوم دی legitimate user چې اوس دی رائټ سیټ ته شو DNS reserver چې کوم دی د ریکوست راغی نو هغه ریکوست ډایرکټ باټس ته لاړ شي او اټیکر چې کمی هغه نه د انفارمیشن شي اوس فور ایگزامپل تاسو اوس خیال وکړئ نو اکثر یو ویب سټ تاسو ځئ نو هغه تاسو بیا اوس تاسو فور ایگزامپل چې سرچ کوي www.google.com او چې تاسو څنګه سرچ کوي هغه کې مالویر دغه د پروت براوزر کې نه هغه تاسو هغه ریکوست چې دی هغه مخې د بوزي یا په دې ریزرور نه اخوا د مالویر پروت یا د اټیک چې کمی سنیپ کوي نو دا ریکوست چې دی هغه اخوا د باټس ته کنیکټ کی مالیشیس ته او هغه اټیک چې دی اخوا سیټ ته راشي نو مطلب دا دی چې تاسو یو ویب سټ ځي یوزي دا هغه تاسو بل ځای راولي نو هغه تاسو ډایرکټ کی تاسو هغه ټریفیک چې کوم دی اساس ریکوست چې کوم دی هغه مالیشیس کمپیوټر ته ډایرکټ کی او دا هغه ځینه بیا تاسو مطلب دا چې تاسو وایي زما خو صحیح ویب سټ اکسس وکړو هغه غوښنه مالیشیس سکیورټي چې هغه شروع شي نو تاسو هغه صحیح ویب سټ لړ نه شي cyberpashto یا google.com ته خو تاسو هغه ځای باندې بل تلل شي و زموږ سره بل کار هم کیږي ګوره هغه کې یو دی چې اکثر تاسو ایمیل لاشي هغه کې هغه URL hide کړی ماسک کړی اکثر ګوره URL لیکلی شي google.com خو دا غي نه لاندې تاسو کله هاور وروکه مطلب دا ماوس تاسو په پاسه باغې باندې ونی سي نو لاندې په دې ګډ کې تاسو راشي چې اوریجنل URL چې دی هغه څه شی دی نو هغه ماسک یې هاید کوي دا غیم ټیکنیکس دي هغه په دې DNS اټیکس په ترو باندې هم کیږي مطلب دا چې هغه تاسو اوریجنل DNS چې کوم دی ډومین نیم سیستم ډومین نیم سرور چې کوم دی ډومین نیم چې کوم دی هغه تاسو هاید کی او اوریجنل چې کوم دی هغه مطلب دا تاسو تخی چې دا google.com د خو هغه کوملیشس چې دا غین لاندې نو هغه بلی نو هغه دغه شندم تاسو به ډبل چک کوئ عمر لږ تاسو کله په یو شی باندې کلیک کوئ نو اسی لپاسې په ماوس دې دی نو تاسو به راشي دی ګورته چې یاره دا کم ځای نه دا مطلب د من کم ویب سټ ته به اوس ډایرکټ کوي نو دا زموږ سره راځي ډومین نیم اوس ګوره زموږ سره ډومین نیم رجسټریشن او پاره کې به زموږ سره ایشوز هم دي ګوره ډومین نیم رجسټریشن چې کوم دی هغه دلته یو کمپنی او وینه منه کمپنی چې کومه دا ارګنایزیشن چې کوم دی هغه ته لیکيږي ICANN ته یعنی مثله ICANN هغه باندې خیر ما لګوري باس کړو مخه د لیکچر سیمان یې دی خو زموږ سره راځي ډومین ګرابینګ او ډومین سایبر سکوارینګ دا یو قسم دی مطلب یو دی اوس ګوره دی شیر فور ایگزامپل چې google.com دی اوس دا google.com ونه چې دی بل یو کمپنی راغی دا دی پروډکټ راغی چې google سمارټ واچ دا غي ویب سټ بشي google سمارټ واچ نو وس دا یو شیر راغی دا خبره لیک شو چې دا څنګه پروډکټ راغی یو کس بل دی هغه زر لړ شي ډومین ځان ريجستره کی او google
سمارټ واچ هغه ډومین چې دی هغه ځان والی په $1 باندې $100 باندې څومره روپۍ باندې والی اوس اوس 15 میاشتې یا کله چې پروډکټ رخ شو هغه مارکیټ ته راوځي نو ګوګل والو ته وګوري چې یاره ما خو اوس دغه ګوګل سمارټ واچ ویب سایټ پکار دی .com پکار دی هغه چې وګوري هغه لري ريجستره شوی نو دی بیا هغه کس ولر شي او کس ته و یاره موږ بل دومره پیسې درکو تاسو موږ له دارا کوي نو کس چې دی هغه هم دغه د سوچ کوي چې یاره کله به هم د ډز به موږ خورو مطلب دا چې کله موږ ټاخ وو کنه ټاخ وته وایي کیسه وته وایي مړه لکه مذهب دیالو مطلب دا دغه شان د سایبر سکوارینګ یا ډومین ګرابینګ چې کوم دی هغه اکثر خلک والی دا ډومینز او هغه ډومین چې کوم دي ځان سره کې خو دی دا هوپ کوي دا امید کوي چې یار سبا ورځې به دا کمپنی دا به زمونږ دا ډومین والی او اکثر والی هم ډېر ګران خرڅ کی په 200 روپۍ اغسته او په 315 شپږ و 2000 روپۍ پورې هغه چې دی هغه بیا خرڅ کی یو مثلا په دا کار خی چې کله ډومین نه هغه ریجستر کول لانګ ریجستریشن دغه خپکاری چې 15 شپږ کال لپاره هغه ریجستر کی اوس google.com چې کوم دی واقعي شی و نو واقعي دا و چې واقعي دا و چې google.com هغه ډومین ډایرکټ ایکسپایر شو او یو وړوکی هلکو هغه ځانه په $1 باندې واغستو دی له 1 لک روپۍ بیا ورکړی هغه ډومین ځانه واپس زر راواغستو خو دغه شان دي دا قسم واقعي چې دا کیږي او د دې کې ډومین ګرابینګ یا سایبر سکوارینګ د دې په تر باندې دا مطلب دا چې دا کریمینل چې دی د خبره ګرځي او دا انفارمیشن او دا ډومین چې کوم دي دا راغونډي او ګوري نو زه امید کوم چې تاسو پوه شئ دینه بعد موږ پارت 2 ته ځو هغه کې موږ خبره قاعده په روټ سرورز باندې لکه ډیباس کوه او تاسو زو لکه واک ترو کومه نو تاسو به نور هم پوه شئ چې یاره روټ سرورز چې دا سدي زموږ سره دا کورس چې کوم دی خبره قاعده په یوټیوب باندې به اویلیبل تاسو سبسکرایب وکړئ او تاسو کله راځي وس هر یو کورس چې موږ اوس اپلوډ کوو مخې ته هغه په ټول په یوټیوب باندې مخې ته اویلیبل او بیا وروسته موږ فیسبوک ته هغه اپلوډ کوو دا غي پلی لیست چې هغه مور ارګنایز دی په یوټیوب باندې نه غیر په تاسو خبره قاعده ځان سبسکرایب کوئ نو تاسو به وګورئ چې کم کورس راځي زموږ سره ورلد پریس کورس فل کورس روان دی ویب اپلیکیشنز او نور هم دي کورسونه چې هغه روان دي تاسو ټول به مطلب دا غنه پیداوالی او خو په شي زه امید کوم چې تاسو دا کورس انجوای کو او تاسو دا سایبر پشتو باندې هم به اویلیبل الته به ویډیوګان موږ ټولي اپلوډ کو ان شاء الله چې تاسو دا غیر ډیره پیدا